په وروستیو کې د کابل او بیجینګ اړیکې لا د غوړېدو په حال کې دي. په بیلابیلو برخو کې د افغانستان او چین ترمنځ اړیکې مهمې بلل شوې او د پراختیا غوښتنې هم کیږي. قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین د هیواد کې د چین سفیر کاو شیاولینګ سره کتلی دي. ښاغلی شاهین په خپله اکس پاڼه لیکلي چې دې کتنه کې په دوه اړخیزو اړیکو غوره ګاونډیتوب سوداګرۍ او پانګونې په اړه خبرې اترې کړې دي. په دوحه کې مې د چین له سفیر سره ولیدل. په دغه لیدنه کې مو د افغانستان او چین په اړه دوه اړخیزو اړیکو غوره ګاونډیتوب سوداګرۍ او پانګونې باندې خبرې وکړې. دا چې چین د افغانستان نږدې ګاونډی دی، په همدې بنسټ د چارو شنونکی ډاکټر حکمت الله حکمت د کابل او بیجینګ ترمنځ اړیکې یوه اړتیا یادوي او تر څنګ ټینګار کوي چې په سوداګرۍ برخه کې د افغانستان لپاره ښه هیواد تمامېدلی شي چې په خبره د ځواکمنو هیوادونو پالیسي په متقابلو اړیکو ولاړوي. چین د افغانستان نږدې ګاونډی هیواد دی. د چین سره ښې اړیکې اړتیا ده. په اقتصادي برخه کې چین کېدای سي د نړۍ تر ټولو هیوادونو د افغانستان لپاره ګټور ګاونډی وي. ولې دا باید هیره نه کړو چې چین یو نړیوال اقتصادي او پوځي ابرقدرت دی. د ابرقدرتونو ستراتیژي د متقابلو ګټو پر محور باندې راګرځي. حکمت زیاتوي چې اسلامي امارت باید له هیوادونو سره د اړیکو توان په برخه کې بیلانس وساتي او وایي چې افغانستان په سیاسي، اقتصادي، استخباراتي او نورو برخو کې باید بې طرفه اوسي او د هیوادونو پر وړاندې یې سیاسي پالیسي څرګنده اوسي. موږ د یو بې طرفه هیواد په توګه باندې اړتیا لرو چې د ټولو هیوادونو ملاتړ ولرو. ولې د یوه هیواد ملاتړ نه باید په دې پورې مشروط وي چې د بل هیواد سره زموږ پر اړیکو باندې منفي تاثیر ولري. موږ نه باید غربي نړۍ د پامه وغورځوو. هغه غربي نړۍ چې پرون زموږ سره په جګړه اخته وه نن زموږ اقتصادي ملاتړ کوي. موږ د غربي نړۍ سره د ښو اړیکو لپاره باید د هیچا بل نظر په نظر کې ونه نیسو بې له دې څخه چې د افغانستان ملي ګټې او د افغانستان اړتیاو ته په کتو سره د هغوی سره په ټولو برخو کې خپلې اړیکې ورغوو. ځینې نور بیا له هیوادونو سره د اړیکو او تعامل په برخه کې د کابل او بیجینګ د چارواکو ترمنځ لیدنې ګټورې یادوي خو زیاتوي چې دا لیدنې ممکن د نورو هیوادونو سره د تعامل په برخه کې منفي اغیزې ولري. دا لیدنې کتنې تر یوه حده پورې مثبتې تمامېدلی شي. البته په دې کې سیاسي او اقتصادي او سیمه ییز روابط ټینګېدلی شي، خو له بلې خوا نه بیا د غربي نړۍ سره هم زموږ په تعلقاتو باندې هم منفي اغیز کولی شي. نو ښه به دا وي چې د افغانستان اسلامي امارت دواړو لورو ته په پام سره دغه حساسیت په پام کې ونیسي او د دواړو لورو نه د افغانستان د جوړونې په پار مرستې وغواړي. نه دا چې د دواړو هیوادونو ترمنځ افغانستان یو ځل بیا د دوی د ټکر باعث وګرځي. د ټولو مسایلو ته په پام سره اسلامي امارت تل ویلي چې ټولو هیوادونو سره اقتصاد محوره اړیکې غواړي او دا مهال له زیات شمېر هیوادونو سره خپلې هر اړخیزې اړیکې پالي.